ماشومی دا خپل رشکوي غره تور پسې سو او دیم در سر رشکوي ها ملګرو دا په دې وړو وړو لاسونو باندې دوی رشکي ماشومو کسا او بیا چې دې په دې کې خپل مزوري کوي ډیر نر کار کوي نران دي ماشاءالله اخو دي خونه کوي حلال رزق ځان ته ګټي دا پیسې بیا چا ته ورکوي ها ملګرو دا غرونه دي د کومه جديده ګورګوري رشکي نو ډیر زیات خوشاله ګم له پرون جمعه تاسو ملګرو همیشه دغه سي کاروبارونه سپورټ کوي دا وخت مونږه موجود په تیرا کې واپسې د مونږه او د تیرا څخه سوغات دی او خاص میوه دغه د ګورګوري مونږ خورونه کې وګرځیدل خو چیرته به کچو چیرته به شوی نو او دا ماشومه د وړا کا کیدا او دا خرسي په 100 روپۍ شاپر نو همیشه دغه سي کاروبارونه سپورټ کوي دا دی په 100 روپۍ شاپر ور کوي او په ټول په خبر کې چې د دومره د 300 مونږه خو وای خلینو دغه بنه خوندې او نه ځای قبوي ما خسته دي نو لہذا زخپل ما ولاړې مو د ملګرو مواخې سلې او زه مخلم شاپر پسو پسل روپۍ کنه تاری سر دینه دو شاپرې ما تر وباسو کا کې وګورې ملګرو دا په دې حالت کې اله سمات شوای ک څنګه ها لوس تا په شکی مات شوای ها ورته دلا یو ها دا ورته ناس ماشاءالله او دا چې دې دا شکرې پرته دا اخلي ملګرو کې سودا ته وکي ارے تلو دی نه نه تلو دی والا کا کرم دی لالا ما خلا یو شپر ته بلم دا ملګرو زمونږ ملګرو واخ استلی ماشاءالله زین لالا مو هغه سي د خیره دا به په اور تر سیګي د خیره او فریزر کې کی دی کنه نو دا درې شپر زما شوې حسن حسین او زما چې سمره د کور ولادي غیته بزدا دا گیفت کوم یو بسم او دا سنور ملګری ماشاءالله واخ استلی او بس په ختمې دو دی ښا راور اسیګه چې کوم ځای کې مې راور اسیګه او دا وی سیدان سره ورګه خوشحال شوې اے الله دې زوکه زوکه لري څه ماشومې دا خپل رشکوي غره تور پسې سو ها خزان او دیم در سره رشکوي ها ملګرو دا په دې وړو وړو لاسونو باندې دوی رشکي ماشومو کسا او بیا چې دې بدې کې خپل مزوري کوي ډېر نر کار کوي نران دي ماشاءالله اخو دي خونه کوي حلال رزق ځان ته ګټي دا پیسې بیا چا ته ورکوي مور ته کپلور ته څو ته ورکوي ځان دا خاصه دا ځان دا دی خو اخر نه رش کوي ها ملګرو دا غرونه دي د کوم نه جديده ګورګوري راش کوي نو ډېر زیات خوشاله ګم علي که پرون چې ما تاسو سره په تیرا کې وبل ماشوم شیر کړو چې هغه پاپړ به خرڅول نو کوم ها دا وګوره دی غره کې دی اوسېږي بر ملګرو او بیا دلته نه چې دی دوی په دې غنونو کې ګرځي مهنت کوي او بیا دا په شاپر په سلسل روپۍ زمې مدا په 500 روپۍ چې دی خرڅ کوم ګران ده ار صحیح مناسبه ده ځکه چې ډېر په مهنت سره دوی راش کوي او به خرڅوي دا کور دی کنه او ځان سره ماشاءالله د سکلو تازه وګمې خې دی ملګرو نو دا سه چې چیرتم په لار باندې دا سه مشومان ناسي او وړو کې وړو کې کاروبار کوي دا سپورټ کوي او د دینا سودا کوي په دې باندې د دوی د ټول کور سیستم روانيږي په دې سل یو نیم سل 200 باندې زمونږ اوساسو هیڅ نه خرابيږي الله دې وکي چې دغه سي د دې ماشومان نه ډیر ځوانان زده کړو کې او د حلال رزق ترپ تراشي حلال کاروبار ترپ تلاشي ټاټا هوکه کنه اے لوړو درنه